السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به وئ. نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 9 دی. نن به موږ ځو او د illustration بلاک باره کې به خبره کوو چې دا د uses څه دي، دا به ما کوم ځای کې یوز کوو او څنګه به یوز کوو. که تېر کلاس تاسو نه وي کتلی نو تاسو ته به آی بټن کې لینک میلاو شي، تاسو لاړ شئ او هغه ضرور وګورئ. ټول نه فسټ زموږ سره راځي پکچر. زه غواړم چې زه په دې ډاکومنټس کې څه پکچر انسرټ کړم، نو زه به راشم په پکچر باندې به کلیک. کله چې زه په پکچر باندې کلیک وکړم نو بیا به زه خپل کوم پکچر چې زه انسرټ کول غواړم په هغه به زه کلیک وکړم، بیا به زه راشم په انسرټ باندې به کلیک وکړم. کله چې زه په دې کلیک وکړم نو زموږ سره به اتوماتیکلی هغه پکچر انسرټ شي کوم چې موږ انسرټ کول غواړو. بیا دا تاسو کوم ځای کې ایډجسټ کول غواړئ هغه شان تاسو ایډجسټ کولی شئ. بیا د دې ټوټل فارمیټ به تاسو سره اوپن شي، نو د دې تاسو څنګه سیټینګ کول غواړئ هغه شان تاسو سیټ کولی شئ. بیا به سیکنډ نمبر زموږ سره راځي کلیپ آرټ. زه غواړم چې په دې کې زه څه کارټون انسرټ کړم، نو زه د هغه لپاره راشم په کلیپ آرټ باندې به کلیک وکړم. بیا دلته تاسو آنلاین هم کولی شئ، اکسس نه وي نو بیا تاسو افلاین کولی شئ. د هغه لپاره به تاسو دلته انټر کړئ څه کول غواړئ. نو زه به فور ایگزامپل کار راوسته غواړم، نو زه به هغه سرچ کړم او ګو باندې به کلیک وکړم. بیا دا تاسو انسرټ کول غواړئ نو په دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ اتوماتیکلی به تاسو سره انسرټ شي. بیا په تر نمبر راځي شیپس. تاسو کوم شیپ انسرټ کول غواړئ، کوم نیډ وي هغه تاسو انسرټ کول غواړئ، تاسو به په شیپ باندې کلیک وکړئ. بیا تاسو دلته مختلف درکړي کوم چې ریسنټلی یوزډ راځي، لاینز وي، ریکټنګلز وي، بیسک ایرو وغیره وي، هغه تاسو د خپل نیډ مطابق یوز کولی شئ. لکه فار ایگزامپل دلته زه فلو چارټ والا یو شیپ سلیکټ کوم او هغه دلته ډرا کوم. بیا د دې تاسو ډیزاین کولی شئ کومه طریقه باندې تاسو دا کول غواړئ. په 4 نمبر باندې زموږ سره راځي سمارټ آرټ. تاسو غواړئ چې یو سمارټ آرټ ګرافیک هم کریټ کړئ، یا د هغه سره چې کوم دی تاسو لیکل وکړئ، تاسو به راشئ او په هغه باندې به کلیک وکړئ، کوم ډیزاین تاسو سلیکټ کوئ یا به اوکې کوئ. چې تاسو کله به اوکې کوئ نو بیا د دې کې تاسو کوم لیکل غواړئ یا کوم پکچر تاسو دې ته انټر کول غواړئ نو پکچر به سلیکټ کړئ. بیا دې ته تاسو څه لیکل غواړئ نو هغه لیکل به ورته تاسو وکړئ. بل په 5 نمبر راځي سکرین شاټ. تاسو غواړئ چې زموږ سره د دې نه مخکې کومه وینډو اوپن وه هغه سکرین شاټ مونږ واخلو. نو تاسو به راشئ په سکرین شاټ باندې به کلیک وکړئ. تاسو اویلیبل وینډوز کې کوم کول غواړئ نو هغه باندې به کلیک وکړئ. بیا که هغه نه وي نو تاسو چې دې نه کومه مخکې وینډو اوپن کړي وي تاسو به راشئ په سکرین کلیپینګ باندې به کلیک وکړئ. نو چې کومه وینډو سره اوپن وي هغه به تاسو سره دغه شان اوپن شي. بیا کوم ځای پورې تاسو کول غواړئ هغه به ډرا کړئ. نو کله چې تاسو هغه ډرا کړئ نو اتوماتیکلی به هغه تاسو سره دلته راشي. که فار ایگزامپل دلته زه بله وینډو اوپن کول غواړم، ما دا پکچر والا وینډو اوپن کړه. زه غواړم چې زه اوس دلته یو سکرین شاټ راوړم، اتوماتیکلی به هغه وینډو ته اکسس وکړي کوم وینډو ته چې زموږ سره اوپن وي. نو بیا تاسو د هغه سکرین شاټ راوستلی شئ. نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ او زموږ د یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ.